الرحمن الرحیم تاسو نن مرتسي درس دی کاونت اف معنی حسابل مشخص خانه کستاس په یادې پر کاونت اف باندې مرتسي یو مثال مخکې ویلو چې هغه مرتسي ازري جوړل کستاس په یادې اوس نن مرتسي وایو د کاونت اف یو څه زه غواړم چې کله زه دلته ولایت ولیکم چې ته ماته دغه ولایت کسان وښیې چې دغه ولایت څخه څومره کسانو امتحان درکړی دی شمیر دلته باید موږ ته معلوم سي نو زه په شمیر کې درېږم دی به یو څه ځان ته رانږدې کړو تر ډېره مهم خبر دا ده چې تاسې د فارمول په ساینټکس سره خلاص کړئ ساینټکس معنا د جملې د فارمولې په جوړښت باندې چې دا فارموله څنګه جوړه سوې ده زه ورته وایم کاونټ حساب یې کړم اف که چیرې کاونټ اف معنا مشخص خانې حساب کړه اوس دی ست څخه رینج غواړي رینج ویل کېږي د قیمتونو ساحې ته د قیمتونو ساحه هغه ساحه ده چې ستا شرط پکې لیکل سوی دي مثلا زه ماته ته د کندهار کسان وښیې چې کندهار څو کسان کامیابه سوي دي نو کندهار معنا هغه ځای به هغه لیست هغه کالم به ته انتخاب کړې چې په هغه کالم کې د کندهار نوم لیکل کېږي دغه کالم دی وینې دغه د ایل کالم ځکه زه خو د ایل په کالم کې ماته ولایتونه لیکل کېږي چې کندهار دی کابل دی کم ځای دی وینې چې په دا ځای کې زه ورته وایم په دغه کالم کې ته ماته پیدا کړه کاما ګوري که ته سکریټریا شرط ورکړي کندهار د جې تمام بدای ته صفر زه دغه سر کوم دا ډېر مهم خبر ده ته ماته د کندهار د ولیکه ما خو ولې ډبل کوټیشن د جې دپاره دی چې مرتسي لیکنه کو کوز دی ماته اوس زه غواړم د کابل ته معلوم کړم بیا به زه فارمول ورکوم خو دا زموږ وخت ضایع کېږي نو تاسو باید څه چم وکړئ د دغه چې تاسو ولیکل چې مساوي کاونټ اف کوس خلاص ته ماته د ایل کالم دوه ټکي سره د ایل کالم کاما کرایټیریا دغه د ایل کالم په دې خاطر انتخاب کړئ چې دا دغه کالم دی ولایت دا وانه په کرایټیریا کې ما دغه د ولایت خانه انتخاب کړل د ولایت لاندې دا معنا چې په دغه خانه کې ما هر نوم ولیکئ ته هغه ماته حساب کړئ چې دغه خانه څو ورغلی ده قوس بند انټر اوس انټر کړئ کوم ولایت کسان غواړي د کندهار څو کسان تیار کړي موږ ته راځي دغه پونځي څو کسان دي ما چې پونځي لیکو دونه دي دی تا ته د کابل څو کسان دي دونه کسان دي د هرات څو کسان دي دونه کسان دي دی تا ته هغه خانې حسابي چې د هرات دونه دي سر په خلاصو انشاءالله چې کاونټ موږ ته مشخص خانې حسابي دلته کولی سو یا مثلا ګورئ تاسو کولی سئ چې ناکامانو کامیابانو لیست راوباسئ ناکامانو کامیابانو لیست راباسئ دا هم ډېر مهم خبره ده مخکې هغه مثال په مخکې ویډیو کې تیر شوی دی خو هغه کاونټ یې موږ ته سره کم کړو مثلا ګورئ زه دلته لیکم سیریل نمبر په دې ځای کې لیکم نیم دلته زه لیکم پښتو دلته لیکم درې دلته لیکم کمپیوټر دلته لیکم انګلیش دلته لیکم مثلا فرض کړه بیولوژي دلته زه لیکم ټوټل او زه دلته لیکم چې دا اکاونټ دلته لیکم ریزلټ چې دا نفر کامیاب سو که ناکام سو اوس زما اصلي هدف چیش دی زما اصلي هدف دا دی ته راغلې دلته خو دا ټول نمرې سره جمع کړلې چې دا دوه نمرې کېږي اوس زما اصلي هدف دا دی زه غواړم چې دا معلوم کړم چې دا نفر کامیاب دی که ناکامه نو زه اوس تر هغه ساعته پر دا نسم معلومولی اوس که دی دلته فارمول ورکړم چې که چېر دا خانه مساوي صورت په دون سره ته یې کامیابه کړه که نه یې ناکامه کړه اوس خو دا یوه خانه نه ده نو پښتو مضمون هم لرو دري مضمون هم لرو خو په دا ټولو کې باید موږ ته معلوم سي که په هر که د یوه مضمون کې د کم نمره یوړل دا معنا چې دی ناکامه دی نو دغه ته موږ دلته د دغه دپاره موږ تاسو چې شي انتخابو کاونټ اف استعمالو کاونټ اف دا معنا چې ته ماته اپلا هغه خانې حساب کړه چې هغه کې دی ناکامه سوی دي چې په څو خانو کې یعنې څو خانې دی ناکامه دي دلته موږ کوو مساوي کاونټ حساب یې کړه اف کوسلاس په دغه رینج کې په دغه ساحه کې کاما ته ماته چې حساب کړه ډبل کوټشن ته ماته هغه خانې حساب کړه چې کمې سي تر څو تر شپاړس که یو چا تر شپاړس کمې نمرې یوړلې ته ماته حساب کړه چې په څو مضامینو کې د کمې نمرې وړي دي یعنې چې تر شپاړس یې کمې یوړل دا ناکامه دي ته ماته اوس حساب کړه چې دغه نفر په څو مضامینو کې تر شپاړس کمې وړي دي انټر دلته اوس نو بیا ته په ریزلټ کې بیا دلته راځې ورته لیکې چې مساوي اف کوس خلاص که چیرې دغه خانه مساوي سوله یا لوړه سوله تر څو تر یوه کاما ډبل کوټشن ته ماته ولیکه چې دا چشتې ناکامه دي ځکه
چې ما ته یو ولیکل سي دا معنا چې په یو مضمون کې ناکام دي، که دوه ولیکل سي دا معنا چې په دوه کې ناکام دي. ډبل کوټیشن که چیرې دا کار ونه سو ته ما ته ولیکه بریالی. ډبل کوټیشن باندې قوس باندې انټر. اوس زما اصلي هدف دلته څه شو؟ زما اصلي هدف دلته دا شی و چې زه باید پلا دا معلومې کړم چې دی په څو مضمونو کې ناکامه دي. اوس زه دلته لیکم مثلا دا نفر ورځي مثلا په جې کې جیش نمرې، په دغه کې ورځي مثلا 48 نمرې، په دې کې ورځي 40 نمرې، په دې کې ورځي 29 نمرې، په دې کې ورځي مثلا 10 نمرې. دا نفر بریالی دی ځکه کاونټ زموږ دپاره چې دی صفر دی. دا معنا چې دی په یوه مضمون کې هم نه دی ناکامه. ولې دغه نفر ولاړ سو په دې کې 40 یې وړلې، دلته یې 12 یې وړلې، دلته یې 100 نمرې وړلې جیش ورځي، دلته 22 ورځي، دلته 40 ورځي. ټوټال مونږ نه دی راکش کړی، دا فارمولې موږ داسې نه دی راکش کړی، دا داسې راکش کړي. اوس ګور تل چې وګورئ دا نفر ناکام سو، ځکه ناکام سو چې دی زموږ دپاره په یو مضمون کې ناکام دی. نو دا د کاونټ وظیفه ده چې ده تا ته څه وکړل چې ده تا ته حساب کړل. نو په لنډ ډول کاونټ معنا حسابل، اف معنا کچیرې. کاونټ اف معنا ته ما ته هغه خانې په کثرت حساب کړه چې څو دانې دي چې په هغه کې څه موجود دي؟ شرط موجود دی. نو موږ شرط څه جوړ کړی وو چې معنا تر 14 کمې، په بل کې هم شرط کندار ورکړی وو. تاسو چې یو مونوګراف تحلیل کوئ، یو څېړنه تحلیل کوئ، هغه هم په چی سره کولی سي؟ په کاونټ اف کولی سي. انشاءالله الرحمن راتلونکې ویډیو به موږ ته د ریسرچ تحلیل دپاره جوړو چې هغه څنګه جوړیږي.